په پنځلسمه شپه نه کېږي که د شعبان نزول جدایي او د لیلة القدر نزول جدایي نو بیا به دا د قرآن په آیتونو کې آپس کې تعارض راځي لکه دا معلومه ده د قرآن مجید نه چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن د قرآن نزول شروع شوی دی په رمضان کې چې کله مونږ شو قدر وایو دا په شعبان کې ده یا بیگار دے رہی یا بدل اور یہ سڑی سے رمون ناس تو نہیں چاہے تپوس ہو ٹیلی فون بان دیوا دیوا علم کے زمون کے اضافی کی مادر چکم سڑے ناس نا آغت ہوئی تھے اگر خش پچے کم دے نا وہ گورا چکر پندسم دا شعبان تیر شی گنا تو دی پسی چکم اشپر آدھی را پندسم دا شعبان ہمارے جو مریض ہے وہ اشتم رمضان میں کبھی ہے دکانی کچھ اگر ایمان پدیم نے کوئی جو اشتم اشپت تو تاسم دا خیال لے چوش روجی شدا اشتم آئے گا وہ اشتم اشپت سبا نے میں فرض روجہ شروع کی رمضان دی وہ پیشپا وگلی بیگانا پہلے سبا چے روجہ تیر شنا گیا کیا سو درے غریبان دا حالت دی پدی نہ کوئی رسرنا چشپا مخی کے روز مخی اسلامی اصول کے شپا مخی روز مخی شمسی حساب کے جگم دے روز مخی اور شپا مخی دا پدی نہ کوئی بیچارہ گان چی یورپ والا خوروستی رشی مثلا نرشپا چکے مرازی داغی پہ حساب دانن دا خالی شپا دا خالی پسیش پر حکم سوائیو دا اتوار پر دا شمسی حساب و دا قمری حساب غمیس کی فرق